الرحمن الرحيم يورور تپوس کړي دي چې کوم مکروه وختونه دي په دغه مکروه وختونه کې د قران مجید تلاوت جایز دي او کنا جایز دي مکروه وختونه کم کم دي نو کله چې د سار په دوران کې د سار منځوشي او د نور د راختونه مخ کې چې کوم 15 منټه 10 منټه یا 15 منټه وخت دي نو دغه وخت چې دي دا مکروه دي یعنی اکثر چې کله سړی جمعات ته راشي نو بنقشه کې وګوري لکه پلانکي وقت باندې نور راخیږي پلانکي وقت باندې اشراق کیږي نو کم چې طلوع افتاب وي کم دوران کې چې نور راخیږي د ساري دغه دوران کې منس کول یا دغه رنګ چې دی نور سیزان دا مکروه دي نو آیا په دغه دوران کې د قران تلاوت مکروه دي او کنه دی یو دغه وخت او دویم نمبر مکروه وقت هغه د زوال په دوران کې دی زوال څه ته ویل کیږي کله چې د 12 بجو په باندې 12 بجې ټیم شي دا نور مکمل په دې سر باندې ودرېږي نو چې کله مکمل سر باندې ودرېدو د سړی سوري وغیره نشته د بدن سوري نشته نو دا هم مکروه وقت دی دا دویم نمبر مکروه وقت دی او دریم نمبر مکروه وقت چې کله د مازیګر په دوران کې دا نور په زیړېدو شي او پریوزي نو دغه ټیم هم چې دی دا مکروه دی نو په دې وقتونو کې فرض مونځ کول یا دغه رنګې نور مونځونه کول دا مکروه دی خو آیا په دې دوران کې د قران مجید تلاوت کول یا ذکر کول یا درود وغیره ویل دا مکروه دی او کنه دی نو عزتمندو دا خبره یاده کې چې په مکروه وختونو کې د قران تلاوت بالکل جایز دی بالکل چې دی هیڅ قباحت پکې نشته هیڅ ګناه پکې نشته دی که یو سړی په مکروه وختونو کې د قران تلاوت کې نو بالکل جایز دی خو البته بهتره خبره دا ده فتاوه محمودیه او فتاوه شامیه لیکلي دي چې کله مکروه وقت شروع شي نو په ځای د دې چې سړی د قران تلاوت وکړي قران دې بند کړي او په دغه دوران کې دی درود وی ذکر دیو کی یا دغه رنګ تسبیحات دیو یا وظیفه چې کومه ده دو کی نو هغه وظیفه دیو کی د قران تلاوت په دغه دوران کې نه کی یعنی حرام یا چې دی ناروا نه دی یا مکروه نه دی بلکې بهتره خبره ده چې سړی د قران تلاوت بن کی او نور چې کوم وظایف دی پای کې مشغول شي او کله قران تلاوت دی جاری کړی دی د قران تلاوت کې نو بالکل جایز دی اسو ګنا یا اسو قباحت پدې کې نشته الله جل شانه دې په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي